بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد یو ورور پوښتنه کړې ده حضرت مفتی صاحب تاسو ته معلومه ده چې یو درې ورځې مخکې جبل نور د کوټې ښار آس پاس کې یو کس د یو هوټل مالک چې باقاعده ویډیو بیان رالی ده هغه د رسول پاک صلی الله علیه وسلم په شان اقدس کې انتهایی زیات ګستاخانه الفاظ ویلو چې د هغه په وجه باندې عوام او علما په اشتعال کې رالو مجبوراً هغه سړی د پولیس په ذریعه باندې گرفتار کی او بیا د کینټ پتانه حوالات کې بند کی شپه تیرېدو بعد د پولیسو یو نوجوان هغه راضي بیا د هغه ګستاخ نبی په حوالاتو کې دننه فایرینګ وکړ او ختم کی اوس سوال دا دی مفتی صاحب محترم ډیر خلک پوښتنه هم کوي په ذهن کې دا خبر راځي چې پکار خدا او چې دې سړی ته وخت ورکول سوی د توبه ایستلې وي د خپل خبرې سه پښیمانی او رجوع کړي وي ولی ودا ته وخت نه کور سو او کچیر وخت ورکول سوی نو او د توبه ایستلې وي نو بیا معافی غوښته وي ایا بیا د معافی تلافی کېدل کیا محترم د ټولو سمخ کې ستاسو د جواب په حواله باید وایم چې زموږ د جواب زه کوشش کوم چې مستند او معتبر جواب زموږ د ملک دارالعلوم کراچي چې کمزې تقی عثماني صاحب د برکاتهم العالیه دي د هغه دارالفتاء یو فتوا چې مشته راغله د موصول سوی ده هغه فتوا ستاسو په مخ کې بیان کوم چنانچه هغه سوال سوی دی چې د ګستاخ نبی څه حکم دی کچیر هغه د قانون په پکړ په گرفت کې راسي او بیا معافی وغواړي توبه وباسي د هغه معافی او توبه قبليږي او سزا ختميږي حضرت مفتی صاحب مفتیان کرام جواب کې لیکلي دی الجواب حامدا ومصليا د مجموعه تعزیرات قانون پاکستان یعنی د پاکستان پینل کوډ 295 سی دا قانون دی آئین دی دا هغه د روسه دا هغه د اندازې سره په دې وخت کې په پاکستان کې د دې قانون پرانا کې د حضور اکرم صلی الله علیه وسلم توهین العیاذ بالله داغه د کولو سزا مطلقاً صرف او صرف مرګ دی چې دا سړی به سپانسي کیږي او حکومت به د وجني او د ملکی عدالتونه به هم د دې پابند دي چې دغه دفاع مطابق د دې قانون سزا نافذ کولو عدالت به هم دغه فیصله سناوي دغه فیصله وکړي او بل دا بیان کړی دي چې کم حضرات فقها دغه جرم سزا مطلقاً قتل بولی د هغه په نيز دا سزا به تور حد یعنی دا حد دی لکه حد زنا چې ثابت سي او حدود چې کله ثابت سي د حدود د اثبات بعد بیا نه سقطيږي لہذا دغه مذکوره مجرم چې د رسول الله په شان کې ګستاخی کړی ده د دې مرتکب سړی د نیولو بعد د حکم دادی چې د اقرار وکي یا په شرعي شهادتو باندې بلا شک او شبهه قطعي تور باندې ثابت سي پر د باندې د موجوده ملکی قانون هم دادی شریعت روح او د ملکی قانون چې د سزا هغه نه معاف کیږي او عدالت هم د دې قانون د مطابق فیصله کول پابند دي او د په توبه ایستلو یا معافی کولو سره د توبه او معافی هغه نه کیږي ځکه دا حد دی او حدود چې کله ثابت سو هغه به خامخا بیا په معافی باندې په رجوع باندې بیا حدود چې سړی ز معافی غواړم ما غلطی کړې ده هغه حدود یو چې ثابت سو هغه به خامخا سزا په سزا برسیږي او دا هم کې لیکلي دي په قانون کې چې په موجوده دور کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حرمت باندې د مختلفو اطراف سره په مختلف انداز باندې حمله روانه په داسې حالت کې د حاکم وقت د حکومت او د عدالت د ذمہواری ده چې د داسې مجرم ته د سزا ورکړي چې د ټول انسانانو د لپاره د عبرت او نشانه جوړ شي عبرت جوړ شي او کچیر بیا لیکلم د هغه د خپل غلطي اعتراف وکي معافي وغواړي بیا هم د معافي باید نسی قبول ځکه دا ډیره معامله نازکه د انبیاء علیهم السلام د عصمت معامله ده او حاکم وقت یا عدالت داغه د طرف د رسول الله د طرف نائبین دي کچیر په داسې حساس او داسې مجرم ته سزا ورکول بغیر بیل سزا یې لسی او معاف شي نو پر روان دور کې به شاید دا رقم جرم نور هم ډیر کسان وکي
په هر ځای باندې به هر سړی به دا رسول الله ته شکنځاوي کوي، بدرد به وایي، بیا به دا وایي چې په عدالت کې به بیان وکم چې دماغي توازن مې نو برابر، په عدالت کې به دا بیان وکم چې زه په ځان نه یم پوه سوی، دا خبره مې وکړه، په عدالت کې به معافي وغواړم، لاسونه به جوړه کم چې زه بیا دا نه کوم. نو هر سړی به بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان اقدس کې ګستاخي به کوي. هغه لیکلي دي چې قانوني مسوده د پاکستان چې کومه ده مجموعه چې آئین دي تعزیرات پاکستان په دفعه په هغه کې لیکلي دي 295 سی کې چې کم سړی په الفاظو په ذریعه که هغه زبانی ووایي په خوله یا په تحریر په قلم باندې وکړي یا مرئی نقوش وکړي د هغه په ذریعه باندې یا د یو تهمت یا د کنایه په الفاظو باندې یا کلم کلا بالکل ښکاره په ډاګه باندې یا د تعریض او د کنایه په ذریعه بلا واسطه یا بل واسطه کم سړی چې د رسول پاک صلی الله علیه وسلم په شان اقدس کې ګستاخی او توهین وکړي د دې سړي او سزا مرګ دی او عمر قید سزا او جرمانه به هم د دې سړي ځنه اخیستل کیږي. خو لیکن دا د عمر قید سزا ټکی باره کې لیکي چې د پاکستان وفاقي شرعي عدالت په 13 د اپریل په 1991 کې دغه د عمر قید سزا غیر مؤثره کړه، یعنی صرف د قتل سزا متعینه کړه. هغه فتوا کې د حدیث او د فقه حواله جات هم ورکړي دي، چنانچه د حدیث په حواله باندې لیکي حدیث نقل کړي دي عن ابي برزة الاسلمي قال اغلظ رجل لابي بكر الصديق رضي الله عنه فقلت يا خليفة رسول الله الا اقتله فقال ليس هذا الا لمن شتم النبي. ترجمه حضرت ابو برزة اسلمي رضی الله عنه یو سړي خلیفۃ المؤمنین حضرت ابو بکر صدیق ته بدرد او شکنځای وکړي و ما ورته ویل ای د الله رسول خلیفہ اجازت نه راکې چې دا سړی ز قتل کم چې د مسلمانانو خلیفہ ته بدرد او کنځای کوي و اگر ته ویل چې دا کنځلو په بدله کې قتل چې څوک چا شکنځلو کې د دې قتل بدله صرف د رسول الله د پاره کم سړی چې رسول الله ته شکنځل وکړ د هغه سزا قتل. دغه رقم د علامه محقق ابن الهمام فتح القدیر دغه په حواله لیکي عبارت دادی کل من ابغض رسول الله بقلبه صار مرتدا. علامه ابن الهمام فتح القدیر کې لیکي کم سړی چې د رسول الله سره بغض وکي په زړه باندې دا مرتد فالسباب بطريق اولا او رسول الله ته شکنځل کول په طریقه اولا سره مرتد دی، کافر دی، زنديق دی، د اسلام وتی. ثم يقتل حدا عندنا مش په نيز دا به سړی به د حد په تور باندې قتل کیږي او تاسو معلومه د حد چې ثابت سو بیان ساقطیږي په معافي و باندې په ورسته هغه باندې کول سره حد چې ور ثابت سي. فلا تعمل توبته في اسقاط القتل د توبه هیڅ اثر نه لري د قتل نسی د قتل دا سړی نسی بچاوله. قالوا هذا مذهب أهل الكوفة ومالك ونقل عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه ولا فرق بين أن يجيء تائبا. دا أبو بكر الصديق سهم دا نقل سوي دي او پدې کې فرق نشته کاغه سړی توبه وباسي هم د قتل سره نه خلاصيږي. وقال الخطابي لا اعلم احدا خالف في وجوب قتله. علامه خطابي وای ما ته هیڅ کوم نه دی معلوم چې د دې کم سړی چې رسول الله تشکنزل او شتم بدرد ویل دي د اغا قتل واجب دی اچام د دې مخالفت نه دی کړی. دغه رقم حواله ورکړی ده. وقال السغدي في نطف الفتاوى علامه السغدي رحمه الله عليه في نطف الفتاوى کې لیکلي دي والسابع من سب رسول الله صلى الله عليه وسلم فانه مرتد وحكمه حكم المرتد ويفعل به ما يفعل بالمرتد. علامه السغدي وای کم سړی چې رسول الله تشکنزل وکل دا مرتد سو زنديق سو او د حکم د مرتد او زنديق دی هغه معامله به سره کیږي کم چې د مرتد سره کیږي او تاسو معلومه ده د مرتد سزا قتل ده. حکمران او حاکم وقت او عدالت به د مرتد داسې سړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تشکنزل کړي دي بدرد ویلي دي په شان اقدس کې د رسول الله ګستاخی کړي ده د هغه سزا به حکومت ذمہواری ده چې دا سړی به په سر په ګولۍ ولي دا سړی به پانسي کې دا سړی به د دې سړی زندگی ختمي به دا به قتل کې. نو دا دارالعلوم کراچی پاکستان د هغه فتوا ولا چې تاسو په حضور کې می وړاندې کړه. الله رب العالمین دی زموږ د عمل د رسول الله د عزت لپاره دائم او قائم وساتي. الله دې زموږ په دې ملک کې د اسلام پرانا کې فیصله جاری کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.